الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الطلاق مرتان زما عزت مندو أهل حديث ورونو مبتنديم چې زمونږه د ملګري د خبرو په مقابل کې کمی خبري وکړي په دې کې بعضې خبرې داسې دي چې د هغې جواب مونږ نه کوو لکه هغه غلط نسبتونه مونږ ته کوي او هېڅ خبره هم نه ده. نبی سلم ته ابو جهل غلط نسبتونه کول، موسی علیه السلام ته فرعون غلط نسبتونه کول، نو دا ابو جهل هم دی او دا فرعونی چې کوم دی هم دی. مونږ به الحمدلله علمي جوابونه دوی ته کوو. دویم، دوی مناظرې زمونږ کار دی، مونږ وایو ته راشه چې د مناظرو چل ته زمونږ نه زده کړه. الحمدلله مونږ ستا لقاء د الله نه غواړو. اما دې ملګرو ته ووایي د مبتی ندیم راویستل دې علاقې ته داسې دي لکه اوښ په رخشه کې راویستل. د اوښو راویستل په رخشې کې دا محال دي، حتی یلجل جمل فی سم الخیاط. مونږ به لیسو وایو حتی یلجا الندیم پر رخشه، څنګه د راویستل دې علاقې دي بالکل محال دي. دا تعلیق بالمحال دی، معلق بالمحال چې کوم دی دا محال وي. هغه وروستنۍ خبره ده. بل زه ته وایم انشاءالله ته کرالې، ته وایې چې الجدیدو شیعهګان ثابتومه، زه یم د ته شیعه ثابتوم. شیعه تو یې، شیعه تو ځکه یې تو چې درې طلاق ورکې، دریو طلاقو نه بعد بیا چا چې طلاق ورکړي هغه ته دا پتوه ورکوې چې نه ته به د یو منټ دپاره او د یو سیکنډ دپاره یا د یوې ګنټې دپاره یا د یوې شپې دپاره یا د لسو منټو دپاره دا ښه ده چې هده په نکاح کوي او تیس مستعار ته د هغې دپاره د یو مفتي په کمره کې کینولی او د حلالۍ دپاره بیره کوټه مقرر کړي. نو مدعه کوونکي څوک دي؟ شیعهګان دي. شیعهګان اصل کې تاسو شیعهګان الحدیث نه دي. بل دارې د شیعهګان د مسلک ځان خبر کا، تا ته زه د شیعهګانو مسلک انشاءالله ودیه کوم، خو تسیب زما خواته راشه کفایت المفتي کې او دارنګه نور احنابو دا خبره ذکر کړې ده چې شیعهګان وایي درې طلاقه د سره طلاق واقع کیږي نه، همون وایي درې طلاق چې کوم نه یو واقع کیږي. بل دارې که ته دا خبره ذکر کړې چې درې طلاق یو طلاق واقع کېدل دا شیعهتوب دی، زه تا ته وایم ولیعذ بالله که چېرته درې طلاق یو طلاق شي مقدم د قیاس. نبی اسلام شیعه ری تالی، تالی باطل مقدم مثل. که درې طلاق چېرته یو طلاق شي ابوبکر شیعه ری تالی باطل مقدم مثل. مطلب دا رہے کہ جد درے طلاق مثال بطور یو طلاق شیعہ توب شی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم شیعہ ولیعذ باللہ، ابو بکر شیعہ ولیعذ باللہ. دار اثر ہے پہ احنابو کی دا امام سیب استاد عطا بن نبی رباح ابن قیم رحم اللہ پہ اغاثۃ اللفان کے اول جل کی ذکر کری دی، ارا خبر ذکر کرلا چھ درے طلاق دا اصل کې یو طلاق واقع کیږي. نو بیا امام صاحب استاد چې کوم دی شیعه دی، نو چې امام صاحب استاد شیعه شو امام حنیفه په طریقه ولا سره شیعه دی، او هلته امام حنیفه رحمه الله شیعه نه دی، هغه د سلف الصالحین نه دی، او دارنګه هغه زمونږ امام دی، هغه د دوی امام ګوره نه دی، اصل کې هغه زمونږ امام دی. بل دارې په احنافو کې محمد ابن مقاتل هره خبره ذکر کړې ده چې درې طلاقه د یو طلاق واقع کیږي. نو بیا محمد ابن مقاتل چې کوم دی شیعه دی، دې خوار ته د خولي تش ګردان زوت کړه دی، علي حدیث شیعهګان دي او علي حدیث مرزایان دي پلانکې پلانکې. زه هم ته ان شاء الله راشه که ته الکه او ته جینه یې نه، ته مذکر مذکر پتا کې پتا بس علامه رتانیس نه یې ختی، پوه شې شیخ صاحب نو بي غشک علامه رتانیس پتا بس نه یې ختی. تا ته ملګری ویل چې اول ادوی لا کس یاد کړه تاسو ته پوره خبرو کی ډاګ اسماعیل کې او نوشیره چراټ کې زه متعین کړره هغه سړی کو تاسو چې کوم منکر شو. دوی ملګری وایي یا زمونږ بجرې ته راشي یا ستاسو چې په علاقه کې ستاسو د کوم مفتي دی مفتي حمیدو چې ستا شاګرد دی مونږ د حجرې ته چې کوم دی در داخلیږو د حجرې ته، او دوی وایي زمونږ مفتي ردی بیا دوی به تاسو وکوي. زه دا خبر ذکر کوم والله بالله سمت الله زمونږ د خولې نه که تا ردی بدي نه ویلي کوم ملګري چې تا ته ردی بدي ووي دوه لکه روپۍ نه زه به تا هلیکاپټر والم. ستا هلیکاپټر ډېر خوښي هلیکاپټر به در باندې ده تخصیص به وکړو پلاستې او بل دا رې زیرو هلیکاپټر دی خیر مونږ وړه چته کباړي هلیکاپټر والو که په زیر زمونږ اوس نه کېږي مونږ وړه کباړي وارو ده. ښه یو خو دا شو. دویم دا رې چې تا کنځلې وکړې که زمونږ ملګري ته بیا کنځل جواب در کوو بیا د غیر ذمه نه یم، خو زه انشاءالله تا ته تر مناظر اخیر پورې زه کنځل نه کوم او تو کوه
آل اناهو یندو به مافی لوخه هغه سب آل تراولی چې په لوخه کې دنه پراته ای خبر باندې پوه شي په یو غټ رم کې دنه کباړ پوته او بارته کباړ لولی ها کچتا په یو غټ رم کې دنه الوا پر او بارته الوا راولی لکه فالوا هی دی مین دی په ګندا الوا باندې خراب الوا ګانو مې دی مین پوه شي هغه بارته راولی ایا بس خا وبچ کم نه بارته راولی په ګټر کې سخا وبې نه بارته سخا وبچ کم نه راولی خبر باندې تاسو پوه شي الحمدلله مون کنزل نه کدی ته مې دیګا او بل د دوه لاندې سړی چې تو خپل عزت په لزر په 12 روپۍ کم نه خرڅه زنت مسلمانې د مسلمان د مؤمن عزت د رب العالمین په دې باندې ډیر زیات اوچت دی نو تاسو څنګه خپل عزت کم نه په 12 روپۍ او په یا په لزر روپۍ او یا په زیرو هلیکاپټر باندې یا په کباړې هلیکاپټر باندې کم نه خرڅه زه خپل حدیث رون ته دا وایم والله لدیم ندیم نه بلکې د ندیم د استادان استاد زمونږ چنی ان شاء الله راواله مونږ په حق باندې دا زمونږ مشران ته کوم د چیلنجونو ورکه یو خبر شمه و شیخ افضل ته کوم نه زمونږ استاد محترم غیدې چیلنج ورکړي زما شیخ افضل چیلنجونه ما ورکوا ولای لزیم هغه ته الله په منظره کې د سی اوپن ورکړل مونږ دغه شاګردان یو زمونږ استاد یې مونږ دغه سر وخ واړو دغه وی و خبره د سی حکومتونه ډاکټر او داسې نکتونه ډاکټر چې زموږ ملګری وای دا سرود سپینو په بو باندې لیکل چې کم دی پکا دی با کبالی سړی ته دغه مخه کو والله چې دغه حمیسل او دغه مناظر او دغه مسیر په دې زمانه کې نه ملایي ته دغه شاګردانو دغه شاګردانو شاګردان تراشه بل زما هر دیو بندی تا یو ځانه غواره هر دیو بندی دا بلکې هر څوک دا داوه کوي چې درې طلاق درې واقعي زما غته دا چیرنج دی زم دې درې طلاق چې کوم نه یو طلاق واقعي دا خبر د الله کتاب نه ثابت تا د طلاق مرتان دې ثابت مو تراجه سی پو دا خبر د نبی سم د حدیث نه ثابت تا دویم دا خبر دا ثوابو نه ثابت تا دوی وې سو ثوابه زم نبی سم چې کله مړ شو نو تقریبا د یو لک نه زیات ثواب چې کوم دی پاتیو تر زمانی د عمر د دوو کالو پورې دا ټول ثواب په دې مسلک باندې زمونږ سره د یو لک نه زیات ثواب چې کوم په دې مسله باندې دي الحمدلله د یو لک نه زیات ثواب او بل په دې خبره باندې قیاس او دانګي عقلی صحیح چې کوم دی دا دلیل د وجود ته او دوی دا ذکر کلی په انوار کې چالان کې قیاس دا مقدم کول شي په اقوال د ثواب باندې دا به کړه بالا خبر ده دی درار سکه ابو هرره تغیر فقيه ویل دي دوی قصه کې مترخ کار کړ والله د عمر دوی سم مخالفتونه کړې عمر نه ډیر دت مخالفتونه کړې دوی په عمر باندې چې کوم دی په عمر رضی الله عنه دوی مې نه لري دوی په خپل مذهب یعنی پی باندې مې نه دي دوی سره د عمر غم نشته دوی سره د خپل مذهب یعنی پی چې کوم د غم دی الغرض نور بس یو ان شاء الله سبا له پته یږي دا دوی ګونه دي دوی نه دوی مثلا په دې علاقه کې راغلي دي دوا ورته چې دی ملتان زرین اوجرا ملتان زرین اوجرا هغه کوم دراشه نور ملګرت ان شاء الله پوره د علاقې معلومات معلوم دي خو دې صدا چې موږ ستاسو په دې علاقه کې ستاسو سره په اړه کې بس کو بس حاضر شو تاسو سبحان الله مو به هم دکان پر شاګر اوجرې ته راشه مفتي حامد د خپل شاګر اوجرې ته راشه بس حالت دې سره بس کو خپل شیخ صاحب د پیسو خبره وکي 40 وټا کې ټیم دغه سره دا وس ګوره دا سباله دغه تاریخ ته سلام دی سلام شروع شو سلام شروع شین سلام ته دا خبر درکا او ته خواص کو درخواست کو جراش خه اسی ملاقات وو ګمړې ته کوم مناظره نه کوم مناظره ونه کو ساته ته مو سوي د الله انعام مرتضی کر کا خوشاله وش بلدار چې مال دیا شاګرد ته وي چې تار مفتی سی براويستو ریکارډ کښته نو ملګری وی چې 1000 روپۍ ولې موږ انعام ورکو مې 1000 روپۍ وبکې زو ورکم سبحان الله نسوار وبکې شیخ زر نه زبل سرور زر ورکم زو ورکم سبحان الله څنګه رمو والله ماجر بازار ته دروغ ویل دي ماجر بازار ته دروغ ویل دي بل دا مونږه مونږ الهم تاسو مرسي ته داخل شې ما غیرت وکړه دل ټیم دا حنا په دې مې بالکل ورته ور داخلي غما وزت ملګری وی راي وړي وی زم د تن ناراضي وی د حنا په اوجر وی مې بالکل د حنا په اوجر د حنا په اوجر ور دم خو ته جرزو کم تر شو پلان کې مدرسې تر راشه ساده مقصد چلته مدرسې تر راشه نو زبایو 15 شپک زره جکم دل ونډان نا وړ کوو شپيلي وی او بس ته مونږ نه پری دي موسی سدي په علمي باس کو مونږ ته کنزل نه کو ته کوم تار سم ته کنزل نه کو او بل لا چې راځي ته ما مقروزي یا په مرتبه به شرط شي کې راشه یا په مرتبه د لا به شرط شي کې راشه یا په مرتبه به شرط لا شي کې راشه او ګوره او نبی سم ویل نبی سم په مقروز باندې چې کوم جنازه نه کړي په مقروز باندې جنازه نه کړي والله که بده وخت چې ته مړ شو غره پتا باندې با علما مشران خلک پتا جنازه نه کړي ته ما مقروز دي دا خرد بعدا کړي استراحت پرې ضرورت کړي ان شاء الله راشه او مفتی صاحب خیر دی معافی کړئ راضی معافی کړئ دا ورته زما سفارش وکم معافی زه دا شبته مونږ په یو بل عنوان کې وایو خیر دی بشرط شی به ته نه لږه کوته